د لیدونکو نښو نښانو ور هاخوا په تاوتریخوالي او جنګ کې رواني روغتیا. سما کور ته د تاوتریخوالي او شخړې راوړل د منلو وړ نه دي. زه زیات کوشش کوم چې ویده شم، په ویره بیرته له خوبه پاڅیږم. زه پخوا خوشحاله وم. تاوتریخوالی یا تشدد نه یوازې ښکاره او لیدونکي ټپونه لري، بلکې ژور رواني داغونه او ستونزې هم له ځان سره لري. د لیدونکو داغونو او نښو نښانو ور هاخوا نایجیریا د رواني جګړې له امله سخت ځپل شوې ده. د تېښتې پر مهال مې په وژل شویو مړو او جسدونو پښې کېښودې. ښاغلی ګومبو په خپل کلي کې له یو اتاق څخه وتښتېد. ما درې یا څلور ورځې په غار کې پرته له خوړو او اوبو تېرې کړې. د خلکو او ملګرو د وژل کېدو خبر به مې ترلاسه کاوه. د همدې امله موږ لا هم د داسې فکرونو سره مبارزه کوو چې موږ د شپې آرام ته نه پرېږدي، او حتی کله ناکله چې خلک راسره په شاوخوا کې هم وي بیا هم موږ وېرېږو. دلته موږ له دندې منع کېږو ځکه چې موږ بې ځایه شوي یو او د دې ځای اصلي اوسیدونکي نه یو. داخلي بې ځایه شوي خلک د بدنامۍ سره مخ وي او د کوربه ټولنې لخوا د تبعیض احساس سره مخ کیږي. موږ ته تل د خطرناکو او بې اعتباره وګړو په توګه لیدل کیږي. دا راته تر هغه ستونزمنه ده چې زه به په خوب کې ډارېدلم. پخوا به موږ د کروندو په څیر کارونه کول، مګر همدا کارونه نور نشته. په دې وروستیو کې ما کور ته د راستنېدو په اړه فکر وکړ، خو معلومات مې ترلاسه کړل چې حالات هم لا ښه شوي نه دي. ګروپي غونډه یا ناسته چې ښاغلی ګمبو پکې ګډون درلوده، د هغه سره مرسته وکړه چې د ټولنیزو بحثونو له لارې رواني ملاتړ ترلاسه کړي. کله چې موږ ناست یو او په ګډه د شیانو په اړه بحث کوو، په نتیجه کې موږ داسې نظرونه ترلاسه کوو چې د هر چا سره مرسته کولی شي. د تاوتریخوالي او تشدد قربانیان د ټولنې د کلیدي فعالینو لخوا ملاتړ ترلاسه کوي. یاد فعالین د لومړنیو رواني او د ټولنې اړوند رواني کومک ورکولو لپاره روزل کیږي. موږ یو بل ته مشوره ورکوو. موږ هغه لارې یو له بل سره شریکوو چې موږ یې د خپلو ستونزو سره د مقابلې لپاره کاروو. په دې وروستیو کې ما خپله دا تجربه چې د موسیقي اورېدل څنګه له ما سره مرسته وکړه چې د بدو شیانو په اړه لږ فکر وکړم او په خوب کې ونه ډار شم، د خلکو سره شریک کړه. زه ښه احساس کوم چې په دې ګروپ کې یم. لبنان د 1 میلیون څخه د زیاتو سوري کډوالو کوربه دی. میرمن همدا په سوریه کې په یوه بمي چاودنه کې ټپي شوې وه. تر اتو ورځو پورې زه په دې نه پوهېدم چې ما خپله پښه له لاسه ورکړې ده. ما هیڅ شی نه احساس کاوه. زه ډېره عصباني وم. کړکۍ به تل بندې وي. ما به د خوړو له خوړلو ډډه کوله. ما نه غوښتل چې ډاکټران ووینم. ما د ډاکټرانو څخه کرکه کوله چې زما خونې ته به راتلل. تر سره شو اغلی خالد د آر سي سي فیزیوتراپیست. مېرمن همدا ناروغه وه. هغه دلته راغله. هغه دلته 3 کاله وه. هېچا د هغې ملاتړ نه کوو.
بیا زموږ رواني ټولنیز ټیم راغی او یا ټیم هغې ته خپل ژوند کول ور زده کړل. دوی هغې ته دا ور وښودل چې تاسو باید دلته خپل ژوند بس نه کړئ، تاسو باید خپل ژوند ته دوام ورکړئ. دوی هغې ته هیله ورکړه او موږ هغې ته وښودله چې تاسو دې هیلې ته د رسېدو ظرفیت لرئ. د هغې سره د کار کولو په اړه زما د کار پایلې ډېرې ښې وې، هغه چې هیچا یې تمه نه درلوده. څه ولې ژاړې؟ زه د بدن دا مصنوعي غړي نه غواړم. هغه خلک چې فزیکي معلولیت لري د فزیکي او رواني غړي پاملرنې له لارې تر تداوۍ لاندې نیول کېږي. دا زما د بدن یوه برخه ده. زما راتلونکی به څه وي؟ ما هیڅکله نه ژړل. زه به هر وخت د کوره بهر وم. زما به څه حال وي؟ تاسو ما ته څه وړاندیز لرئ چې زه باید څه وکړم؟ زه دا احساس کوم دا چې په تاسو کې ډېر بدلونونه راځي او دا کار په تاسو فشار راوړي. د ارسیسي ارواپو نرسیسي هغه رواني ملاتړ چې هغه نرسیسي مېرمن همدا ته ورکوي، د هغې سره مرسته کوي چې د هغې معلولیت له امله رامنځته شوي بدلونونو سره ځان عادت کړي. تاسو هر څه وکړل. تاسو زه به هڅولم چې د فزیوتراپي درسونو ته ولاړه شم. تاسو زه هڅولی یم. تاسو ما ته امید راکړ چې زه به مې خپلو ماشومان بیا وګورم. د غزې فلانګه هغه ځای چې خلک یې په دوامداره توګه د جګړو په ویره کې ژوند کوي. زه تر فشار لاندې او ډېره پریشانه وم او د حده زیات به مې د شیانو په اړه فکر کاوه. فاطمه چې یوه قابله ده، په کار کې هغه تل د خپلو ناروغانو ویره او کړاوونه له نږدې ګوري. ایا تاسو له دې سره استئ؟ بله. هغه روغه ده، آرام اوسئ. هغه زموږ سره ده، هیڅ اندېښنه مه کوئ. ښه هلک، دا دی ستاسې ماشوم. کله چې ناروغ راشي هغه په بشپړه توګه ستاسو په لاس کې دی. هغه له تاسو څخه غوښتنه کوي چې د هغې ساتنه وکړئ، د هغې سره مرسته وکړئ او د هغې سره د هغې د درد او بار په کمولو کې مرسته وکړئ. ناروغان له ډېرو سختیو تېرېږي، نو تاسو اړستئ چې هغوی درک کړئ. اندېښنه مه کوئ، آرام وکړئ. نن یې اتمه وروستۍ غونډه یادرس دی. دا د هغه څه مرورو دي چې موږ په تېرو غونډو کې ترسره کړل. نازیه یوه نرسه ده او د ملاتړ ګروپ همکارانو لپاره مرسته کوونکې په توګه روزل شوې ده. په مستقیم ډول په 2014 میلادي کال کې د عملیاتو وروسته موږ په دې روغتونو نورو ښوونځیو کې بحراني مداخلې مرستې تر مطالعې لاندې ونیولې. موږ فکر کوو چې یوازې یو ناروغ مرستې ته اړتیا لري، مګر ډاکټرانو نرسان هم مرستې ته اړتیا لري. روغتیا پالان او نور مرستندویان د خپل کاري فشار سره د مقابلې لپاره ملاتړ ترلاسه کوي او د نورو سره د لومړي رواني مرسته کولو مهارتونه زده کوي. زه احساس کوم چې دې غونډو زه ډېره بدله کړم. موږ داسې ځای ومن چیرې چې موږ خپلې تجربې شریکولې. موږ د خپلو احساساتو په اړه دا چې هغه څنګه کنټرول او اداره کړو ډېر پوه شو. ما به د کار له امله په خپلو ماشومانو باندې فشار راوړلو. زه باید دا بار پر دوی وانهچوم، ما له ځانه سره وویل. ولې زموږ ماشومان باید زموږ د کار له امله زما له فشار سره مخ شي؟ وار د مخه مثبت بدلونونه لیدلی شم. حتی زما لوڼو دا بدلونونه مشاهده کړي دي. اغلی ګمبو په دې ورځو کې د خوب ویره کمه لري او د ټولنیز ملاتړ شبکه لري. مېرمن همدا اوس له خپلې کورنۍ سره په کور کې ژوند کوي او زوی یې ورسره مرسته کوي. هڅه وکړئ خپل ټول فشار راټول کړئ او په پوکاڼۍ کې یې پوکړئ یا واچوئ. موږ په ګډه دا ټولې پوکاڼۍ پرېږدو. مېرمن فاطمه د دې وړتیا لري چې د خپلو احساساتي ستونزو سره مقابله وکړي او د خپلو ناروغانو سره د مرستې لپاره نوي مهارتونه ترلاسه کړي.
په 2014 میلادي کال کې د IRCC په 3 هیوادونو کې وو یا پروګرامونه په لاره اچولي وو چې د جګړې او تاوتریخوالي د قربانیانو رواني او روغتیا او رواني ټولنیزې اړتیاوې په ګوته کوي. له ټولو هغو کسانو څخه چې په دې فلم کې خپلې تجربې شریکې کړي، د زړه له کومې مننه کوو.